د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکی په بوچا کې دی له پلازمینې کیف څخه لږ تر لږه 10 کیلومتره لیرې چیرې چې جسدونه په سړکونو کې بې حرکته پراته دي د ځینو یې لاسونه تر شا تړل شوي دي د دې کړنو لیدو وروسته ډېره مشکله ده چې سړی خبرې وکړي خلک یې په بیلرونو کې اچولي په زیرخانو یا پونو کې تړلي او شکنجه کړي دا ټول جنګي جرمونه دي او دا به د نړۍ لخوا د نسل وژنې په توګه وپېژندلی شي پنټاګان وایي دا ښکاره ده چې روسیه مسؤوله ده ولسمشر جو بایډن د دوشنبې په ورځ د دغه وحشت غندنه وکړه هغه څه چې په بوجا کې شوي د سخت خفګان وړ دي او هر چا لیدلي زه فکر کوم چې دا جنګي جرمونه دي زه د نورو بندیزونو د لګولو په لټه کې یم هو روسیې د دې عمل ردونه کړې او د بوچا عکسونه او ویډیوګانې یې جالي بللې دي د پلان او هوکړې له مخه کله چې د روسیې پوځ ووتلو دا جالي ویډیو جوړه شوې او خپره شوې وه چې اوس د اوکراین د استازو او د هغوی د لویدیځ ملاتړو لخوا د ټولو رسنیو چینلونو او ټولنیزو رسنیو له لارې خپرېږي خو د سپوږمکۍ یا سټلایټ عکسونه ښیي چې دا جسدونه څو اونۍ وړاندې په بوچا کې د روسیې ځواکونو له وتلو تر مخه لا پراته وو د پنټاګان مطبوعاتي سکرټر جان کیربي ویلي دي چې د روسیې زیاتره ځواکونه چې کیف او د هغې په شاوخوا سیمه کې ځای پر ځای شوي وو د اکمالاتو لپاره په شا تللي دي او د اوکراینیانو له حملې سره مخ شوي دي روسانو دا مهال لږ تر لږه د کیف په وړاندې ځمکني برید څخه لاس اخیستی لویدیز چارواکي وایي روسیه اوس چمتو ده چې په ختیځ کې د دونباس په سیمه کې چیرې چې په دې وروستیو کې د روسیې په هوایي بریدونو او پوځي مانورونو کې زیاتوالی راغلی دی زیات تمرکز وکړي اوکراینی چارواکي خبرداری ورکوي چې په لویو وړو ښارونو کې چیرې چې ظلمونه شوي او تر اوسه دوی ته نه دي رسیدلي ممکن د بوچا په پرتله خورا بدتره وي منازه شهید ډیوا امریکا غږ واشنگټن ډی سی